دا څه چم کی دا کرا سکرینه بند هغه دې بند دا د امین ډیر بد چرګان دي دا د سکوټر باندې وړ ورته ناست عمران خان له وجې په خلکو ګران یې امینه ماشاءالله پسنم دا دي ملي افغان عثمان لالا چیش؟ ملي ای کوم کرکان سپین دې دې ښه خلاص کړه خلاص کړه یا لوزي چې خلاص کړه یا ها هی لکه در دا څه چم کی دا کرا دا بازی کی بوخه دا بلی لا وسو دی دا وسات وان اچته واړه په وسات خالی خاوري خوري بس بل شي نه خو بازی کی نو خوراکه چیشت خوراکه ها ډولري دا شي دا نه لا لا شرک ملي مشه ملي افغان عثمان لالا چیش؟ ملی ملی اتل افغان شهید عثمان خان کاکړ دا بیج لګوي دا کرکان د د سر ور سره دی امین له خوراوره چې د لم امین اخواته دی زه به موټر وار ولم ای کرکان می ویل له ورته ودا لري دله او دا د امین د یو وزه د کچیش د ګډه سره د خارک دی اوس دای د خیر امین لرا ورسېدلم زنده دې ټیم ورسته د امین لرا لم د عمران خان جنډی لا لګیدل دې عمران خان له وجه په خلکو ګران یې امینه ماشاءالله پسنم دا دې او ډیر د بندي علاقې ډیر ششته سوې د زرغونوالي ډیر کی زیات سوې دي دا پسنم دې هغه د سوې شو هغه کمه ده دا شو وس جوړ څه دا فارا کې ګټ سوې ول وز دادی یاره بشه ماسه بشه د پندو شه د بندمو وتر دین د دغه شوانی کچشت آی مار خورم دادی ګرځي مار خور دا مين دغه چر ګامینه دا چر پسو تاله آی څنګه سرا ورسید تا وکرام لاله وکرامم دغه دی پیچی بلاړه تمزیله ته نبلاش او علاقہ ماشاءاللہ ډیر زرغونه سویره دا تاسو ګوري خوش کړی سیدی اخوا ته غونډی باندې پروت یا د اکثر خلکو سم ځکه بیا دلی درته دا کا زمنان می لګیا دی ای غنم کاټی یا شو چې سوی نه دی ته بیا کاټوي دا د خو د پاره ها خسیل دی څنګه کاز شکر ته شه شه څنګه دا کاز شه نه جوړ افغانه ای څنګه دا ملینګا غا د سمنکه بالر څو راګر سم بهشتان جوړ کړی دا ځوانان دا دی لګیا دی خسیل فسور فیا کی فچې دا غي دا غي نه چا سو کار نه کی ها دا خو ته ما ته و تا و زکندار ته زم ته خو لدلې دا ول دا ما ته و زکندار ته زم دی لدلې ورته ګرځ ها لاړی یا دی ول دلی اخوا ته سدی د کلی دویم مانده اخوا ته دی زبا ماندم در شکاغه کما چې حالت او به څنګه دی روان دی کنه دی روان کلی اخوا ته خوبه روان دی درته هم دادی اوبه را روان دی وس په لوړ اور وخه زیږه او دی اور څه مت کی سات مانده کله جو بر روان دی دته سورته ګور او خاطه بیا سړی دی دی دا نو زموږ د کلی مانده دی هاي خاطه بیا نور مزکی دی هیڅ مشکل یې سدی د دوه مندو په مابیس کې پروت یا هغه مخه مخ ورډی کته سویندې دا غونډی باندې پروت یو سیرتم مانده دی هغه سیرتم مانده دی دا بیا دورې زیارت یو بل کلی ورته وای به ګرځي سیدان هله ته سره یو ځای دا واره د مانده زور سری ها خواته دی اور دا مانده د کوم نزدې کورونو یا باغونو ول هغه دا واره بیا تاوان ورول سي په سلو دې پرده وکي او دا خو بالکل سیو
بچاو ده دا د امین چرګان لري تبیرس دا ډیر بس په دې کلاسې پلاس اخر اوستلې دي او ډیر په سختی باندې داس په پیدا کړی په دې کې سپید دا می سب کلاسې ودلې حاصل می وکی یا دې دا غږ دې حاصل ولا ویلی ار ته وس لګیا او حاصل ونه کوم ورسته ویډیو جوړز ماسته نه خراب ویلی دا د امین وټاک دي دا د امین ډیر بد چرګان دي دا د سکوټر باندې وړ ورته ناست خاورې سپکې امین آیا شات تراس په یو ویډیو پر را جوړه کې زه خاورې سکرین باندې هغه دې باندې نش د کلی ژوند ډیر زیات پند کی او بیا سړی دا رښتوم کارونه کومه دا مینه هغه نو ډیر خوش قسمت دی زه مين ته وایم ته ډیر خوش قسمت یې پر الله ګران ګر دا واسطه زمینداری ده وعلیکم السلام دا د امین مشروز مزه کازو این د دې راور سي دي څنګه يا شي اختر څنګه يا شتي ته څنګه شکر بلال و ته ولې زمینداری سزان لې لیر ساتي الله قسمان نه دي ز دا کار مې نه دي خو نه در کی يا فن لرا کی بس ټیم هم نه دي مل افسو خیر الله مالک ته و دا په دای کې ډیر فن دي دا د زګل راځه څه کوي خاوران نه دا کار کاوا د سیات لپاره شد ماما نه د دره کسم ځوان زوی ګسه ګرځي یار بچارنګ ستارګه مشر زوی د ونګ دی لکه دی وستا د کښنې ماجه خدای دغه ساتلې دی امو دغه خاندان دی نه زړی د زکریا د خاندان نه دی نه زړی ماتس مارشي کې وای وای امين وزداري ګټکی او شان د دې راړو وزدا واو د پسو لپاره حاصل کوټه راوړه نو سوه ته دا دې حاصلم د خیر را ورسې دي اکاز یې وس په لګیا کې دا نو د واو د پسو لپاره کاټه یې نو زای کې نه ایوان د چکم دی پر رسی یوز د خسل چنه کې میده زایې کی ایوان ایوان ته څه فائدہ رسی دا ایوان ته نو دا غد دی ایوان ته دا فائدہ رسی مطلب چې خسل یو ټیم کې بیا څه نو ټیم کې دا نو ایوان نو رم ته یی او ایوان ته ډیره فائدہ ورکین انګن دې پیز وبي تورتي دي كيامي بدي سي دي زرمه دي لاكيدا تيزي دا مين و تاك لا مول داك دا زوانان راتو بس سار مازگار شتي مي كي پاسي ادار اكسام وارا وارا كارم ور سره تو سنگا دي زاني دي خود چ لازم گورا لازم گورا دار كم دي دي عذاب لاړه اور څه په مخه دا فيه زکا زمنان د دې لګیا دي زما د کور خواته د دوی ورځې بعد د اکا د زوی واده میم دی خو لارې ګردي سره خرابې دي هغه سیر ماندم را روان دي ایم را روان دي واده په شک إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم.